السلام عليكم وقت ما بخير هر کله بخير علي در توجه پاکستان سپر لیگ نهم ایڈیشن کے نن نهم میچ لوبیگی دو میزبان ملتان سلطان او پشاور زلمی ترمنجا نن میچ با کمیو ٹیم گٹی او د شان د ٹیم کے کمی تبدیل یعنی دا کیدلی شی د دوانو ہیڈ ٹو ہیڈ ریکارڈ بدر تویم او د میچ کم پرڈکشنز دی راشان ریسرا بولنگ پر لحاظ سره کم ٹیم بہتر دے پ بیٹنگ لحاظ سره کم ٹیم بہتر دے نو دا ٹول با در تویم نو ویڈیو را سره پورا گورے خاجی سنگتا تا مول چنن نو ہم میچ دے د ملتان سلطان زاو د پشاور زلمی ترمنزا اندنے چکم میچ دیا کر ڈیر زیات اہم دے اور خاص کر دا پشاور زلمی دا پارا ڈیر زیات اہم دے چاچی روزہ پورے یوا پتھا ہم ندا تراس کرے کو بل طرف تمنگا گرو ملتان سلطانز آغا ناقابل شکست دے درے میچوں نے درے وانے گٹھلی دی اور پرفارمنس ٹیبل باندھا پر ٹاپ باندھ دے بہترین پرفارمنس کی دے دے رن رائٹ ہم دے دے بہترین دے دا ملتان سلطانز دا دوانو ترمنزا ہیڈ ٹو ہیڈ کو منگو گورو نو دیو دا ملتان ناقابل یقین برتری ترلاسہ دا دا دوانو ترمنزا دیارلس میچونو لوبے دلی دی پکم کی چھے لس دا ملتان سلطانز گٹھلی دی اور صرف درے دا پشاور زلمی گٹھلی دی چکم آخرنی پینزا میچونو بیشوی دینو اگا پینزا وانا دا ملتان سلطان پشاور زلمی دا پکے ماتے ور کردی دا او پا ملتان کی دا دریم موقع دا چی پشاور زلمی او ملتان سلطان دا یو بتا مخا مخی گی لدینا مخ کی دو میچون شوی دی او دوان میچونو کی ملتان سلطان دا پشاور زلمی دا ماتے ور کردی دا او دا دریم موقع دا چی نن با دوان مخا مخی گی پا ہر سائٹ کو منگا گورو نو ملتان سلطان دا بہتر دے او نرنے چی کم میچ دے نو دا با پرفارمنس ٹیبل بانے سا اثر اوور جائی نو ملتان سلطان کم چی پر ٹاپ بانے دے پرفارمنس ٹیبل بانے پر دویم نمبر بانے گلیڈیٹرز دی او دوانا چی کم پرفارمنس دی دا برابر دی دے ملتان سلطان او دا گلیڈیٹرز خو پا نیٹ رن ریٹ کی تی ملتان سلطان دا بہترین دے کو منگنی ملتان سلطانز خبرو گو کنن میچ ملتان سلطانز او بیلی ہم نو شاید چھے دا دیو ٹاپ پوزیشن دا برقرار پا دیشی کو پشاور زلمی خبر منگو کنو دوانو میچونو بیلل والا ٹیم پشاور زلمی دا دیو جکم نیٹ رن ریٹ تے نو دا مائنس 1.255 تے مائنس کنی دی نو پا نیٹ رن ریٹ کی رٹون ندائی پا کم دی پا لاسٹ کی دی کو پشاور زلمی نن میچ وہ گھٹی ہم نو دی پا بیا ہم پا لاسٹ پوزیشن بانی پاتی کی گی ماں سنگ تاستو خبر ہوگلے چھے چینجز خبر تاستو مگلے چھے تبدیلیانی پتی کی دلیشن نو پشاور زلمی کی شاید چھے دا ڈیوڈ میدان پا زیبانی عثمان خان دا راوستے لیشی اور عثمان خان چی کم تیر پاکستان سپر لیگ و پاکی تیز ترین سینچری ہم لگا ہو لیوا کم چیر پاکستان سپر لیگ پا تاریخ کی تیز ترین سینچری وا ٹک دا چی پدی موجودہ صورتحال دا عثمان خان دا خان دے بہترین ندے اگشان کمنگ دا ملتان سلطان سے خبر ہو گوش لگو چی کم بیٹرز دی نو باقی دو دیسے پلیئرز دی چاہا بہترین و فارم کی دی محمد رضوان اور ہینڈرکس ابتخار احمد ہم سٹرائک ریٹ چکم دے 125 سی دے خوش دل شاہ چکم سٹرائک ریٹ 182 سی دے لگشان ڈیوڈ میلان چکم دے لگا پرفارمنس خن دی بہترین ندی 17 ایوریج دے دا او 18 سٹرائک ریٹ دے دا نو کی دے شی ہو سکتا ہے چیز دا چینج کیا دا قبضے بانی عثمان خان راشی ملتان سلطانز کا منگا بالنگ سائیڈ گرو نو ہم بہترین دے شاندار دے محمد علی اور دغشان تا عباس سپریدی اسامہ میر ڈیوڈ ویلی ہم پا فارم کی دے نو بالنگ سائیڈ ہم دے دیو خرے صرف یو دسی بالر دے چھ آغا پی اوور کے دو اوو نا ڈیر رنزو نو ور کردے دی یو ویکٹے ہم ترلاسے کردے دو آغا دے عباس اپریدی
محمد علی او اسامہ میر د وسه پوری د بالونو نه هم کم رنزونه ورکړ دي. شاندار بالنګ مظاهره کړی ده. که موږ د پېښور زلمی خبره وکړو، د هغه چې کم کپتان دی بابر اعظم، هغه صرف رنزونه کوي او د هغه سره ساتھ نه دی ورکړی چا. 140 رنزونه د بابر اعظم دا کړی دي. ټاپ دریم ټاپ دا سکورر دی بابر اعظم د دې لیگ. او دا زلمی صرف او صرف دا په کپتان بابر اعظم باندې انحصار دی، هغو باندې ډپینډ دی. تاسو ته ما دا هم ویل چې نن میچ دا څوک ګټي څوک بهترین دی. نو نننی چې کوم میچ دی د ګټلو لپاره زه 20% چانسز دا پېښور زلمی ته ورکوم، او دې سره 80% چانسز دا ملتان سلطان ته ورکوم. بظاهره چې موږ کومه ګورو که نه، چې ملتان سلطان دا ښه دی، بهترین دی د دې میچ ګټلو لپاره. نو 80% چانسز د ملتان سلطان او 20% چانسز دا د پېښور زلمی دی. تاسو راته ویلی شئ چې کوم یو ټیم بهترین دی، کوم یو نه دی، ستاسو پکې فیورټ ټیم کوم یو دی، او ګټي به څوک، بیلی به څوک، کوم لوبغاړی پکې ستاسو فیورټ دی، هغه راته هم ضرور په کمنټس کې راولېږئ. او ډېره زیاته مننه چې زما ویډیو لپاره وخت ویستو او هم کتل. ښه شپه، ښه ورځ، الله حافظ.